چې یو ځل خو راته وګوره د بیا څه پته نه لګي یو ځل خو راته وګوره د بیا څه پته نه لګي او سترګې دې را واړو د سبا څه پته نه لګي زه به د نازونه داګانې خیر دی یو سما څوک دې څه پروا کوي د بل چا څه پته نه لګي زه به د نازونه داګانې خیر دی یو سما څوک دې څه پروا کوي د بل چا څه پته نه لګي وایي کرامت غمګین بللی به بللی شي وایم نه بللی ته چې ستا څه پته نه لګي